اول د استاد خبر به تایید باندې او عالم وینا استاد مول السلام اغه عالم وی چې د ګناه اخوان موقتی وی لیکن تشویش او غم او درد او مهاله وی د الله رضا پر او کار اغه تشویش یا تکلیف موقتی وی لیکن اجر او خوشحالی او مهاله وی نو بدون شک نشه دا یو مهم بخش دی اسلامی بخش استاد په ډیر ښه بحث وکړو اسلامی بخش دا دی چې څه چې قرآن او سنت ویلي دي دنه لرې کېدل پخپل او تشویش دی ځکه الله سبحانه سورة رعد کې وایي چې بې شکه موږ د الله په ذکر کې زړه امن پیدا کوي او دا ثبوت شوی زړه څنګه امن پیدا کوي فلسفه هغه خلک چې فلسفه او تیولوجي او سایکولوجست دي هغه وایي چې هر کله ته حتی میډیټیشن چې دوی اوس نوی سیستم را کړی دی چې ته کله د کایناتو نه بهر شي نو ستا به تشویش ختم شي او دا اسلام چې راغلی دی دا زموږ د وخت او د کایناتو نه بهر دی یعنی الله سبحانه وتعالی راغلی دی نو چې کله موږ د سره ځان تماس کې نیسو نو موږ نه د دنیا تشویش ختمیږي دا به زه بیا تکرار وایم چې په ذکر اذکار کې په قرآن تلاوت کې په مانځه کې په جومات کې د الله سبحانه وتعالی امن دی او دا د اسلام تعریف هم دی اسلام راغلی سلام او سلم نه سلام وی پیس سلامتی نو دا ډېر مهم دی چې سړی باید اسلام سره نږدې وي دې دا معنی نه ده ته جومات ته راشه جومات نه بهر وځه بیا چې هر څه کوې نه ته په دفتر کې په کار کې په موټر کې چې په هر ځای کې به اسلام شاید مخکې لاړ شي انشاءالله په کامیاب به په دې نتیجه کې زه غواړم څو ریفرنس ورکړم یو چې یو جنۍ خودکشي کړې وه زه نه پوهېږم څه شی وکړم ځان نه پېژنم نو څنګه ژوند وکړم بل کیم کارداشیان ډېر خلک یې پېژني کارداشیان ټول فامیل په ټول دنیا کې مشهور دی هغوی هم چې نن ډپرشن نه تېرېږي او وجه څه ده ځکه چې تشویش دی د دنیا مټیریلزم سره مخامخ دي په هغه کسان چې میوزیک انډسټري کې دي په هغوی کې خودکوشي 90% زیات نسبت نور خلکو نه وجه څه ده چې هغه کوم زړه چې کوم ځای دی هغه په مټیریلزم باندې نه ډکېږي هغه په مانځپرسي باندې نه ډکېږي هغه ته د الله ذکر پکار دی او دا خبره ټول رد کړه حتی کیانی ویسټ چې ډېر مشهور هغه دی د کیم کارداشیان خاوند دی هغه ویل چې زه په اپل کې څو ملیون سټاک لرم په موټر لرم لیکن هغه سکون نشم پیدا کولی او دا یو وجه ده چې کله هم نوی شی راځي دوی اخلي خیال کې دا ما ته سکون راکړي دا به سکون راکړي لیکن سکون نشي ورکولی ځکه هغه ایم ټي باکس چې دی هغه فقط او فقط د ریلیجیس سټډیز چې کوم چې اسلام دی په هغه باندې ډکېدی شي دا اسلامي بخت سړی باید پوه شي او صرف دان دی چې مسلمانان وایي یا علما وایي نه تاسو ورشئ وګورئ سنګران وګورئ ټی وی اکټرانو وګورئ ورشي ابل اوس ما د نرګس فرهنګ نه انټرویو ورته چې یو مشهور بالیوډ اکټرس و هغه ویل چې زه ډپرشن نه په ډېر وخت تېرېدی ما ځکه چې د مټیریلزم سړی تنګی لنډ مثال دا دی ته یو ځای کښېنه موټر ټول دنیا بحث کوه تنګیږي انسان او ته څونه دین کې وخت تېر کړه هېڅ نه تنګیږي نور هم خوند درکوي اوس راځو اجتماعي علتونه دا اجتماعي علتونه کې ورونو یوازې مه پاتې کېږي یوازې ژوند انټروورډډ ته وایي انټي سوشل لایف تنها ژوند مه طرح کوئ دنه تیر شي که کوټه کې پوهېږي ته یو کوټه دې کافي ده یو بل دوست هم ځان سره یو ځای که خصوصا ځوانان چې په غرب کې کار کوي او همداسې خورګانو ته بل علت د ډپرشن دا دی چې موږ بل چاته ګورو او تشویش دا موږ لرو دا مرض خورګانو کې ډېر دی دوی انسټاګرام کې ګوري فلان او بیسان خبر نه کېدی شي هغه بیخي مخې ته عکس وستی دی هغه موټر دی هغه لباس کېدی شي هغه موقع تر اوسه عکس وستی بیرته یې لیږي والله اعلم والله ریسرچ وایي چې اکثر انسټاګرام عکسونه فیک دي او دا ثبوت شوی دی دا ثبوت دا فیک دي او هغه دی رښتیا ده انسټاګرام خبر راغله د کې کدي فکرې په نورو ځایو کې بیا ځي که نه برانډ برانډ دوکانو کې اخلي عکسونه اخلي بیا هغه خو څوارلس ورځې وخت لري چې بیرته وسي بیرته ورته وړي یعنی ډېر خپل نه دی تا خبرې او دا خورګانې بیا راځي بیا خپل ژوند خپل خاون مقیاسه کوي او دا څنګه دی خبر نه دی والله چې څومره ته ووایم دا فیک دي دا لایکس فیک دي دا عکسونه فیک دي دا ډیزاین فیک دي هغه به هیڅکله خپل عکسمان چې سار پاسېږي او میک اپ یې نه کړی ساتو ساتو کار کوي چې مخې ته راشي یعنی تاسو ورشه دا ولولې او دې باره کې پوهېږئ اجتماعي بخش دا چې تنها مو پاتې کېږي فامیل سره اتفاق وساتئ مهم نه ده چې هر څه باید پرفیکټ وي فامیل کې که لږ ذره مشکلات هم وي اجتماع سره کښېنئ پاسېږئ نزي او بل سره ژوند کوئ ابن قیم الجوزی رحم الله تعالی هغه وایي چې زه غواړم کتابونه ټول وخت تېر کړم لیکن مشکل بس وی چې زب ډیپرس شمه خل نه بل لري شم هغه سره دین وو لیکن په دې پوهه چې اجتماع ما سونه مهمه ده او سی بخش ده خصوصا په اروپا کې چې الته مر ډیر زیات کم ده ماشاءالله ګورم عمر کې ناسیو او مر ویتامین ډی لري او دا کیمیکل ریاکشنز موږ په ذهن کې چونه شي نو هم د ډیپرشن یو غټ کوز جوړې دی شي نو بهتر دلته ویتامین ډی ټابلیټس خرڅيږي
اغوی به دامدار وخلی چون مرته نم خامخ کیدش دامی ولکته تو چې زو ګوره موس کوم قران لولم ذکر اسکار کوم فامیل بیام ډیپریشن بیا ته یو ډاکټر وګوره یا سایکالوجیست وګوره ان شاء الله مشکل به حل شي.